د شمالي اتلانتیک د تړون ناټو عمومي منشي یانس ټولټنبرګ ویلي چې د افغانستان د سولې د مذاکراتو د بریالیتوب لپاره هیڅ ډول ضمانت نشته، خو د افغانستان د اسلامي جمهوریت دولت او طالب استازو ترمنځ د خبرو روان بهیر په افغانستان کې د سولې د ټینګیدو لپاره یوازینۍ لار ده. د ناټو سرمنشي یانس ټولټنبرګ له آلمان خبري ایجنسی سره د خبرو پر مهال اندېښنه څرګنده کړي او ویلي دي چې له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو د وتلو پر مهال له نړیوالې ترهګرۍ سره د مبارزې په برخه کې دغه هیواد د سو کلونو د لاسته راوړنو د لمنځتلو خطر شته. هر تصمیم چې ونیسو خطر موجود دی. له افغانستان د سرتیرو ایستلو په صورت کې دا خطر شته چې په افغانستان کې له نړیوالې ترهګرۍ سره د شوې مبارزې نتیجه کې د څو کلونو لاسته راوړنې ضایع کړو. هغه د خپلو خبرو په دوام ویلي که ناټو په افغانستان کې پاتې شي نو دا خطر شته چې د جګړې او تاوتریخوالي د زیاتېدو شاهدان به یو. په دې صورت کې به ناټو د ډېر وخت لپاره په افغانستان کې په جګړه کې ښکېلوي. دا په داسې حال کې ده چې له افغانستان نه د امریکایي ځواکونو وتل د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې تړون یوه برخه ده چې د یادو ځواکونو شمېر یې له 2000 څخه 8600 کسانو ته راکم کړی. وروسته د امریکا د دفاع وزارت د روان میلادي کال په نومبر میاشت کې اعلان وکړ چې د ډونالډ ټرمپ په امر به د 2021 کال تر جنوري میاشت پورې د امریکایي ځواکونو شمېر 2500 کسانو ته کم کړي. ټاکل شوی چې د سرتیرو د شمیر د کمښت بهیر د ډونالډ ټرمپ د ولسمشرۍ دورې تر پای ته رسیدو یوازې 15 ورځې مخکې ترسره شي. په ورته وخت کې د افغانستان امنیتي مسؤلین باور لري چې طالبانو له امریکا سره تر تړون وروسته هدفي وژنو ته مخه کړې. سټولټنبرګ په دې مرکه کې د طالبانو او افغان دولت ترمنځ د سولې خبرو ته په اشاره ویلي د طالبانو او افغان دولت ترمنځ د سولې خبرې سولې ته د رسیدو یوازینۍ لار ده او ناټو په دې برخه کې له هڅو ملاتړ کوي. د افغان دولت او طالبانو ترمنځ د سولې خبرې د روان میلادي کال د سپتمبر په 12مه پیل شوې او له نوي ورځو خبرو وروسته له مشرانو سره د دواړو لوریو د مشورې په خاطر د درې اونیو لپاره بندې شوې او ټاکل شوې چې د مرغومي په 14مه به دویم پړاو په قطر کې پیل شي. have demonstrated the will to engage with each other.